مرگ د ملګرو څومره زور غواړي، ټوله وطن شي ورباندې شاړي. د وطن هر ګل له غمه مړاوی، پښتنې سترګې ورپسې ژاړي. د پښتونخوا ملي او می ګوند د ټولنیزو رسنیو څانګه پښتونخوا میپ سوشل میډیا سیل د خپل مرکزي کمیټې غړي د مړین په غم او خفګان ځان شریک ګڼي. د پښتونخوا ملي او می ګوند د ټولنیزو رسنیو څانګه و خپل دې مرکزي غړي او پښتون مشر ته د عقیدت سره ګلونه وړاندې کوي. سردار مصطفی خان ترین د جنوري پر اوله نیټه 1950 کې د پښین په ښار کې د سردار خیر محمد ترین په کور کې وزیږید. سردار مصطفی خان ترین د اتیا په لسیزه کې د خپل وارډ کونسلر وټاکل سو. د هغې پس بلا مقابله د بار منسپل کمیټې پښین چیرمین وټاکل سو. په کال 1991 کې سردار مصطفی خان ترین چې کله په پښین کې د پښتونخوا ملي او می ګوند لویه ستره او د اختر جلسه کېده، نو سردار مصطفی خان ترین په همدې جلسه کې په پښتونخوا ملي او می ګوند کې د شمولیت اعلان وکړ. د دې پس د پښتونخوا ملي او می ګوند مشر غړي عبدالرحیم مندوخیل په خپله وینا کې سپدې ټکو سردار مصطفی خان ترین ته شر اغلاست اوه چی سردار مصطفی خان نن په خپل کامی تیریک کې شامل شو. دی به اوس خپله محسوس کړي چې پخوا اولس دته څومره احترام درلود او دننه پس به بیا اولس ودته په کومه درنه سترګه ګوري. په کال 1990 کې سردار مصطفی خان ترین د پښتونخوا ملي او می ګوند له اړخه د پښتون بلوڅ صوبې د ایالتي اسمبلۍ غړی وټاکل سو. د هغې پس د قومي جرګې او د مردم شماری نه د بایکاټ په احتجاجونو کې سردار مصطفی خان ترین د زندان د تورو تیارو سره هم بلد او آشنا شو. په کال 2015 کې یو ځل بیا د پښتونخوا ملي او می ګوند له اړخه په بلدیاتي ټاکنو کې سردار مصطفی خان ترین د تحصیل ناظم وټاکل سو. بیا په کال 2014 کې یو ځل بیا د پښتونخوا ملي او می ګوند له اړخه سردار مصطفی خان ترین په عامو ټاکنو کې د پښتون بلوڅ صوبایي اسمبلۍ یا ایالتي شورا غړی وټاکل سو. د دې پس سردار مصطفی خان ترین د خپلو خلکو او د پښتنو دپاره ډیر څه وکړل. په پښین ښار کې به هر سړی د دې ګواوی چې سردار مصطفی خان ترین چې کوم خدمات د خپل ولس وکړ هغه په تاریخ کې بیا نه وشوي. سردار مصطفی خان ترین د 2000 کال د اپریل پر 2 نیټه د کوټي په لوی روغتون سیول روغتون کې د خپلې ورپیشې ناجوړۍ له کبله سا له لاسه ورکړ او له دې فانی نړۍ نه وکوچېد. د هغه زوی زیاته کړه چې سردار صاحب سره د رواني اوبا یعنی د کرونا د اوبا تشخیص هم شوی و. زه امجد خان د سردار مصطفی خان ترین مشر زوی. زما نن پیغام دا د زما د والد صاحب د مرګ په حواله د وفات په حواله دا یو 3 ورځې مخکې سردار صاحب ته د پیپړو د ساکي لږ تکلیف، نو بیا ستونی لږ خوږېدی، نو بیا د ستونی ګولۍ یو ورځ دوی وخوړې پښین کې، بیا د هغه بعد چې لږ زیات په تکلیف شو بیا وړمه ورځ ماسپچې آی سي یو ته راوړې بلین ایډمټ کړي. اول چې بایي احتیاطن به موږ د کرونا ټیسټ واستوئ، نو بیا را ولاړ شو مجبورن د کرونا ټیسټ مو واستوئ، د کرونا ټیسټ مو واستوئ، نو پرون د ماښام د هغه ریزلټ راغلی چې هغه پوزیټیو وختي، نو زه بیا پرون ټیسټ راغلی، نو نن دا و چې سردار صاحب وفات وختي غرمه وفات شو. د سردار مصطفی خان ترین په مرګ باندې د
پښتونخوا ملي او میګون چیرمین محترم مشر محمود خان اسکزی زیات خفقان سرګند کړ او د مشر په چیر د پښتونخوا ملي او میګون نور مشرانو د خفقان اظهار وکړ. سردار مصطفی خان ترین یو خدای وبخښي دی ډېر ښه سیاستدان و د وخت ټول په پښتونخوا ملي امن پارټۍ کې تېر کړي او د ډېر نیبر سیاستدان و د علاقې پرخارې کوي موږ چې دی وفات شو د دې پښین د علاقې کې یو نو خلاف وروڼو دلته نن دا غمجنه کورنۍ دد ټول عزیزان ټول پښین او موږ د پارسي په توګه لړیر کاوړي لړیر درانه او لړیر زورور مختص د خمیرو مسمی موږ دوی ته وایو تر دې کور موږ د پارسي په توګه تر ځای زیات زیاد خوار سویو. البته دا فانی دنیا دا انسانان بدی دا فانی دنیا دا انسانان بدندی او نور بد اغزمواری سنبالوی مشرو دا دی قبائلی سردارو نو پښتونخوا ملي امن پارټۍ دا دا پا دی ناسا پا مرگ باندی د خواشنی اظهار کوي د دغه خاندان سره د ټولو عزیزانو قریبانو سره چې الله پاک دې دته جنت الفردوس ورنصیب کړي. هم په دې لړ کې د کوټي اسمبلی یا د پښتون بلوڅ صوبې اسمبلی غړو بقاعده په سردار صاحب پسې دعا وکړه. له دې سره سره د سردار صاحب فاتحه د پښین په څیر د سویلي پښتونخوا او د خیبر پښتونخوا په ګڼ شمیر ولسوالیو کې ترسره شوه. سردار صاحب د ژوند تر وروستۍ سلګۍ پورې د خپل قامي تیریک قامي ګوند پښتونخوا ملي امي ګوند سره وفادار او د خپل ولس سره وفادار او د خپل ولس ترجمان پاتې شو. موږ سوچ هغه دان شي سوچ دی چې موږ به دلته د ظالمانو خلاف دریږو، موږ به د جابران خلاف دریږو او پښتون به د خپل د دې در په دري حالاته سه و خپل ازادۍ ته او د خپل وطن واک و اختیار د خپلې صوبې واک و اختیار چې موږ نه کو پیدا ځانو موږ د دې در په درۍ سره نور مخامخ کېږو. یقینا عزیزانو تاسې وینئ نن هر څه داسې نه ده چې موږ دروغ وایو، د هر سړی نن هر څه ویني، نن پښتون ویني، نن د پښتانه بربادۍ ویني، نن د پښتانه جنازې ویني. لیکن موږ په ډېر افسوس سره دا خبره کوو چې محمود خان په قومي اسمبلی کې یو خبره وکړه چې زه افغان یم. تاسې ولیدئ چې د پنجاب ټولې میډیا پر محمود خان کوم تهمتنه ولګوئ. ګای به ویل چې دا د انډیا ایجنټ دی. هغه خبرې دلته د دې وطن خلک په مړ پسې نه کولې، په پښتونخوا ملي امن پارټۍ پسې نه کولې، په محمود خان پسې نه کولې. نن دا ثابته شوله، نن دا ثابته شوه چې دلته هره خبره کېږي دا د پنجاب د ایجنټانو خبره ده. زه به د پښتانه عزت څنګه محفوظه کوم؟ زه به د خپل نوي نسل دپاره څرکه یم چې هېڅ نشته، صرف یوه خبره ده چې وای محمود خان را ګرځوئ. ای محمود خان ستا پلار نه څه ګرځول؟ کار کوم لري زما د په خدای قسمي چې نن اعلان وکړي چې دنیا خو پر تا بله خوا در واړئ. دا
وطن کومه دشمن و پیزنه ایجنت و پیزنه او خپل دوست و پیزنه. دی پښتونخوا ملی عوامي ګوند غړو په څنګ کې د وطن هر پښتون د سردار صاحب وسپېڅلې پښتني با همت اروا ته د عقیدت سره ګلونه وړاندې کوي. حمزه بابا وایي د هغه مین چې بل مین لره پکار دی، د هغه مین چې بل مین لره پکار دی، سر د قوم په غم کې چې وبایلو سردار دی.